دوستانو د پښتو فلمونو ډېر غټ فنکار آصف خان څنګه مړ شو او داغه د مرګ وجوهات سو دغه ټول ډیټیل تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. تاسو ته معلومه ده آصف خان د پښتو فلمونو یو ډېر لوی نوم دی. د بدر منیر صاحب او نعمت سرحدی نه پس د پښتو فلمونو مشهور ترین اکټر چې کوم دی هغه آصف خان دی. آصف خان د خپل کیریر آغاز چې کوم هغه په 1971 کې د فلم درې خیبر نه کړو او دا د هغه خوشقسمتي وه چې هغه د اولنی فلم نه دومره کامیاب شو چې هغه بیا په وروسته ونه کتل او د بدر منیر سره یو شان هغه ته یو ډېر غټ لوی فیډبیک ملو شو. هغه بیا د پښتو فلمونو یو ډېر غټ اکټر جوړ شو. آصف خان یو تعلیم یافته او یو ډېر ویل ایجوکیټډ او ډېر ښکلی اکټر و. په دې وجه هغه ته په اردو پنجابي فلمونو کې هم ډېر ښه کردارونه ملو شو. په دې وجه هغه د پاکستان یو ډېر غټ اکټر ګڼلی شي او د بدر منیر صاحب سره هغه هم په ډېرو فلمونو کې کار کړی دی. یو اندازې مطابق د آصف خان فلمونه چې کوم دي هغه د 600 سیوا دي په کم کې چې پښتو فلمونه اردو او پنجابي فلمونه یو شان شامل دي. آصف خان د ډېرو غټو غټو اکټرانو سره کار کړی و په کم کې چې سلطان راهي، بدر منیر، نعمت سرحدی، محمد علی، وحید مراد او دغه شان رنگیلا په شان غټ اکټران دي. د آصف خان زوی چې کوم دی ارباز خان هغه هم د پښتو فلمونو یو میگا سټار دی او تاسو ته معلومه ده هغه هم یو ډېر لوی اکټر دی او په ډېرو فلمونو کې هغه کردارونه ادا کړي.